شروع کوم په نامه د الله چې ډیر زیات بخونکی او مهربان دی. ډیر لوی او لوړ دی هغه ذات چې په لاس کې د ټولو کائناتو واک دی او هغه په هر شي باندې قادر دی. هغه ذات چې مرګ او ژوند یې پیدا کړل تر څو تاسې امتحان کړي او وګوري چې ستاسې څخه څوک ډیر ښه عمل کوونکی دی. هغه زورور هم دی او بخونکی هم دی. هغه ذات چې یو د بل د پاسه یوه اسمانونه پیدا کړل، نو ای کتونکیه ته به د رحمان په پیدایښت کې هیڅ قسم بې ترتیبي ونه ویني. وګوره آیا تا ته کومه نیمګړتیا تر سترګو کیږي؟ یو ځل بیا وګوره، سترګې دې واړوه راواړوه، ستا نظر به هر وارې تا ته ستړی ستومانه نامراده بیرته در ستون شي. موږ دنیا ته نږدې اسمان د ستورو په ډیوو سینګار کړی او هغه ستوري مو د شیطانانو د ویشتلو او د زغلولو وسایل ګرځولي. موږ د دغه شیطانانو لپاره د دوزخ تاوجن اور تیار کړی او کومو خلکو چې د خپل رب سره کفر کړی ګمراه شوي د هغو دپاره د دوزخ عذاب دی او هغه ډیر خراب ځای دی. کله چې هغو دوزخ ته ور وغورځولی شي نو د دوزخ د غړمبېدو هیبتناکه غږ به واوري او هغه به خوټېدونکی وي او د ډیر غضب له وجې به چاودېدونکی وي. هر وارې چې به کومه ډله ورغورځول کیږي نو د دوزخ څارونکي به له هغو پوښتنه وکړي آیا تاسې ته خبردارونکی نه و درغلی؟ هغو به جواب ورکړي ولې نه، خبردارونکی خو موږ ته راغلی و خو موږ هغه دروغجن وګاڼه او ومو ویل چې الله هیڅ هم نه دی نازل کړي. ورته به وویل شي چې تاسې په لویه ګمراهۍ کې غورځېدلي یاست، لعنت دې وي پر تاسې. بیا به هغو وایي کاش چې مو اورېدلي وای یا پوهېدلي وای نو نن به د سرو لمبو په سزاوارو خلکو کې نه وای شامل شوي. نو په دې ډول به هغو په خپله ګناه باندې په خپله اعتراف وکړي او د دغه دوزخیانو لپاره د الله تعالی د رحمت نه لرېوالی ده. او کوم خلک چې نه لیدلي د خپل رب څخه ډارېږي په یقیني ډول د هغو دپاره بخښنه ده او لوی اجر دی. تاسې که پټې خبرې کوئ یا په لوړ آواز د الله دپاره یکسان دي. هغه خو د زړونو په حال باندې پوهیږي. آیا هغه ونه پوهیږي چا چې پیدا کړي دي دا زړونه په داسې حال کې چې هغه باریک لیدونکی او باخبر دی؟ هغه ذات چې ستاسې لپاره یې ځمکه هواره تابع کړي، ګرځئ د هغې په سینه باندې او خورئ د الله رزق او د همغه لور ته مو بیرته ورتګ دی. آیا تاسې سره دا یره نشته هغه ذات چې اسمانونو کې دی هغه به تاسې په ځمکه کې ښخ کړي او بیا به دغه ځمکه په ناڅاپي ډول ولرزیږي؟ آیا تاسې سره دا یره نشته هغه ذات چې په اسمانونو کې دی هغه به په تاسې کاڼي ورونکي هوا راولېږي او بیا به تاسې ته معلومه شي چې زما خبرداری څنګه و؟ له دوی نه مخکې تېرو شوو خلکو دروغجن ګڼلي دي خپل پیغمبران. نو وګورئ چې زما نیوکه څنګه سخته وه. آیا دغه خلک له ځان د پاسه الوتونکي مرغان وزرې غوړونکي ټولونکي نه ویني؟ د رحمان نه پرته بل هیڅ څوک نشته چې هغوی په هوا کې ټینګ کړي وي. هغه په هر شي باندې نظر لرونکی دی. وښایاست چې تاسې سره څه راز لښکر دی چې د رحمان په مقابل کې تاسې سره مرسته وکړی شي؟ حقیقت دا دی چې دغه کافران غولیدلی دي. یا هم وښایاست چې څوک تاسې ته رزق درکوی شي که رحمان در باندې خپله روزي بنده کړي. په اصل کې دوی په سرغړونه او له حق نه په تېښتېدو باندې ټینګ شوي دي. ښه فکر وکړئ کوم څوک چې پړ مخې روان وي هغه د صحیح لار موندونکی دی او هغه که جګه غاړه په سم هوار سرک باندې روان وي. نو ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه هغه ذات چې تاسې ته یې د اورېدلو او د لیدلو قوې درکړې، فکر کوونکي او پوهېدونکي زړونه یې درکړه، خو تاسې بیخي کم شکر وباسئ. هماغه الله ده چې تاسې په ځمکه کې خپاره کړي یاست او د همغه لور ته ستاسې بیرته ورتګ دی. دوی وایي که تاسې رښتینې یاست نو راوښیاست چې د قیامت وعده به کله پوره کیږي. دوی ته ووایه د دې علم له الله سره دی، زه خو یوازې په ډاګه خبردارونکی یم. بیا چې کله دوی هغه د قیامت عذاب نږدې وویني نو د دغه ټولو کافرانو مخونه به
بدرنګ شي او په هغه وخت کې به هغو ته وویل شي چې همدا هغه څه دي چې تاسو یې غوښتنه کوله. دوی ته ووایه تاسې کله دا فکر کړی که الله ما او زما ملګري هلاک کړي یا پر موږ باندې رحم وکړي نو کافران به د دردناک عذاب نه څوک وژغوري. او دوی ته ووایه هغه ډیر مهربان دی، په هغه باندې موږ ایمان راوړی او په همهغه باندې مو توکل کړی دی. ډیر زر به تاسې ته څرګنده شي چې په ښکاره ګمراهۍ کې څوک لوېدلي دي. او دوی ته ووایه تاسې کله دا فکر کړی که چیرې ستاسې د څاګانو اوبه ځمکې کې ننوځي نو څوک دی چې تاسې ته پاکې اوبه راووروي یا راوباسي. السلام علیکم.